او راشه اشنا اوس ته په دا سرې شونډې ښې تورې کا راشه اشنا اوس ته په دا سرې شونډې ښې تورې کا اوس زمونږ د کلي د هر جاخ کروړې تورې شوې هغه هلکانو کروړو ته وخندل حمزه د خوږ اشنا به درته څه صفت بیان کم حمزه د خوږ اشنا به درته څه صفت بیان کم او که ګوړه څوک له هرې ډډې وسکې خوږوي محمد حنیف قیس صاحب بسم الله الرحمن الرحیم نن ډېره زیاته د خوشحالۍ ورځ ده چې د مشکومۍ په یو لرې پرته علاقه کې زمونږ د ازخیل د خواوشا ډېر ښه شاعران راغونډ شوي دي دغه خپل ادبي ستوري به دا خلکو پیژني او د دې خلکو پیغام به دیو ته ورسېدي او به خپل مینوالو پیژني نو دا کم کسان چې تاسو د خپلې علاقې ولدو دا په ټول سوات کې نه بلکې په پښتونخوا کې لکه د شاکر صاحب په شان برکت احسان نسیم دا ټول کسان چې دی اقبال مجبور دلیا دا کسان نو دا خلک اوس په ټوله پښتونخوا کې پیژني نن راغلي دي ستاسو سره دي د ابوبکر صاحب د یادونو د مازیګر د چینل هم ډېره زیاته مننه کوو چې هغه دیو کسانو د آواز ټولې دنیا ته ورسي الله دې وکړي چې د ابوبکر صاحب چینل هم یو ډېر ښه چینل ثابت شي او ټولې دنیا ته د هغو غږ ورسي ډېر ښه شاعري وشوه زه به تاسو ته دلته کې څه زاړه دغه مې جیب ته لاس کو د جانزیب کالج یو پروګرام له مې د خپل زوړ کتاب چې دغه تقریبا د 20 کالو نه مخکې چاپ شوی او مرغوزار د هغې نه څه لږ انتخاب دی او بیا د 14 کاله مخکې چې بله شونټۍ چاپ شو د هغې نه یو غزل به تاسو ته ووایم زاړه دي یا خدایا ما خو تشه غاړه کړه تازه هلته کې یا خدایا ما خو تشه غاړه کړه تازه هلته کې د کلي خلک اوس قیسې را پورې نورې تړي یا خدایا ما خو تشه غاړه کړه تازه هلته کې د کلي خلک اوس قیسې را پورې نورې تړي او ستا د ښایست په باغ کې زه ستا د تور خال پیژنم ستا د ښایست په باغ کې زه ستا د تور خال پیژنم باغ چې سمسور شي پکې خلک چیرډې تورې تړي ستا د ښایست په باغ کې زه ستا د تور خال پیژنم باغ چې سمسور شي پکې خلک چیرډې تورې تړي او زه د خپل فکر د شړشم نه پسې تیل وباسم زه د خپل فکر د شړشم نه پسې تیل وباسم لیلا ته ووایي دا ولې سڼې سپورې تړي زه د خپل فکر د شړشم نه پسې تیل وباسم لیلا ته ووایي دا ولې سڼې سپورې تړي یو 3 شعره د بل غزل لی چې تیل به د غزل په دومره پورې کم چې بریخي به تیل به د غزل په دومره پورې کم چې بریخي به تا ته چاوې دا چې د ښایست سڼې دې سپورې شوې او اوس بستا د غم کڼې کوترې پې راوالوځي اوس بستا د غم کڼې کوترې پې راوالوځي شولو د ارمان مې وږې وویستل سمسورې شوې او راشه اشنا اوس دې پې دا سرې شونډې ښې تورې کا راشه اشنا اوس دې پې دا سرې شونډې ښې تورې کا اوس زمونږ د کلي د هر جاخ کروړې تورې شوې هغه هلکانو کروړو ته وخندل دا یو د غزل د بله شونټۍ نه زوړ دغه دی چې دې ورک کړم په ځان کې تا اشنا په چل پوهېږې چې دې ورک کړم په ځان کې تا اشنا په چل پوهېږې بیا مې زړه سینه کې نه و ښه د غلا په چل پوهېږې چې دې ورک کړم په ځان کې تا اشنا په چل پوهېږې بیا مې زړه سینه کې نه و ښه د غلا په چل پوهېږې او تان وستل په ما ګلونه او پاغیار دې وراوه اور تان وستل په ما ګلونه پاغیار دې وراوه اور د هر چا برخه دې وکړه د هر چا په چل پوهېږې تان وستل په ما ګلونه پاغیار دې وراوه اور د هر چا برخه دې وکړه د هر چا په چل پوهېږې او ماشوم زړه مې ډېر زدي دی ګورې سترګې دې که پوهه ماشوم زړه مې ډېر زدي دی ګورې سترګې دې که پوهه خیر دی بیا یې مرور کا که یې بیا په چل پوهېږې ماشوم زړه مې ډېر زدي دی ګورې سترګې دې که پوهه خیر دی بیا یې مرور کا که یې بیا په چل پوهېږې او چې ستا هیر شم زه دې یاد کم چې مې هیر شې ته مې یاد کې
چې ستا هیر شم زه دې یاد کړم چې مې هیر شې ته مې یاد کړې ځکه ستا په چل پوهېږم ته زما په چل پوهېږې چې ستا هیر شم زه دې یاد کړم چې مې هیر شې ته مې یاد کړې ځکه ستا په چل پوهېږم ته زما په چل پوهېږې او څنګه خپه شوې په محفل کې څنګه محفل دې ټول خطا کو څنګه خپه شوې په محفل کې څنګه محفل دې ټول خطا کو ما خو وې رښتیا خپه شوې ته رښتیا په چل پوهېږې څنګه خپه شوې په محفل کې څنګه محفل دې ټول خطا کو ما خو وې رښتیا خپه شوې ته رښتیا په چل پوهېږې او ته چې ما ته په خندا شوې په رقیب پورې خندا وه ته چې ما ته په خندا شوې په رقیب پورې خندا وه د خندا بلا دې واخلم د خندا په چل پوهېږې ته چې ما ته په خندا شوې په رقیب پورې خندا وه د خندا بلا دې واخلم د خندا په چل پوهېږې او چې غزل ته د زړه وشي نو غزال سترګې ګورې چې غزل ته د زړه وشي نو غزال سترګې ګورې قیسه ښه چل دې زده دی ښه صفا په چل پوهېږې یو ځل بیا ستاسو ډېره ډېره زیاته مننه